بسم الله الرحمن الرحیم. په غصې او جذباتو باندې با کنټرول څرنګه کوو؟ دا د هر دوم او دریم کس پوښتنه ده. خواهش یې ده چې زه په خپلو جذباتو باندې په خپلې غصې باندې مکمل طور پر کنټرول ولرم. او دا یقینا چې دا د موږ په ژوند چې یو بنیادي حیثیت لري، یو ډېر غټ کردار لري چې موږ چوره په غصې او جذباتو باندې کنټرول وي، هغه عمره موږ په خلکو چې اهم یو. اول خو پیژنو چې غصه دا څه شی جوړیږي څرنګه، او بیا په هغې باندې موږ قابو کولو مهارت څرنګه ترلاسه کوو. ګوره، غصه یو ذهني کیفیت ده، هر چا ته دا قدرتي عمل ده، هر چا ته مخته راځي. مقصد غصه په دنیا چې داسې څوک نسته چې غصه نه ورځي. ها، غصه ورځي هر چا ته، خو د غصې قابو کولو مهارت ځینې خلکو سره وي. هغه کسان چې غصې قابو کولو مهارت په لاس وي په دنیا باندې راج کوي، په خلکو باندې راج کوي، خلک لیبوي. نو دا یو ذهني کیفیت ته په ظاهره داسې هیڅ قسم وجود نه لري، ته یې نه لیدلی سې او نه یې ټچ کولی سې چې ته یې واخلې چې دا اوس غصه ده او په تبر باندې ټوټې ټوټې کړي چې تا خو ما زندګي برباده کړې ده. دا یو فطرتي عمل ده چې څه داسې کیمیکل ریاکشن وي یا داسې ناپسندیده صورتحال وي چې تا ته جوړ سي. داسې څه وجوهات خو وي که نه، ناانصافي وي، حق تلفي وي، ظلم وي، جبر وي، داسې یو عمل وي چې تا پسند نه وي، غیر قانوني وي، نو خامخا هغې باندې داسې یو صورتحال، داسې حالت، ذهني کیفیت سړي ته جوړېږي چې ته به یې محسوسوي چې زه اوس غصه یم. غصې په وخت باندې څه قسم رد عمل اختیارول پکار دي. دا یو غټ مهارت. یاد ساته چې کله تا ته غصه درسي که نه، ته وپیرې چې زه اوس په غصې چې یم، نو غصې په وخت باندې کله ها دا غصه خالي دپومه چې بس کاڼی په چیر د خیر د خدای بخیر کې بس ته لږ سایډ ته سه. عموما دا کیسې کېږي که نه، موږ خلک اکثر داسې کوي چې کله غصه ورسي نو یا خو غصې بړاس وباسي، خبرې وکړي، شکنجاګانې وکړي، ترخې ترخې خبرې وکړي بل چاته، او یا خپله غصه دپه کړي، فوري طور پر هلته غصه دپه کړي. صحیح ده، دا په موقع باندې تا غصه دپه کړه، نقصان به نه ورکوي ځکه چې تا تعلقات به نه خرابوي. خو چې کله ته غصه دپه کړي خالي په موقع باندې سه ته دې کړله، دا غصه به بیا واپس راځي، دا غصه ختم کېږي نه، دا به بیا په غټ شکل چې راځي او ډېر په غټ شدت سره به تا ته راځي، بیا یې به ته برداشت کولی نه سې. نو چې کله تا ته غصه درسي که نه، نو غصې په وخت باندې غصه خالي دپومه. کله هم غصې دپولو کوشش مه کوه چې بس خیر دی کاڼی په چیرته، دا کاڼی به نه پرېږدی، دا تا ته نور نقصان درکوي. یو مثال یې درکوم، اور ده که نه، غصه بالکل د اور په مثال وګڼه. نو اور نه چې کله تا ته لوګی راځي، سترګې دې سوځوي، ته یې محسوس کړې چې دا اوس لوګی ده. ځینې خلک ډایرکټ د لوګي ختمولو کوشش کوي، دا هغه غصه ده. مثال چې تا ته کله لوګی راسي نو ته لوګی ډایرکټ ختم کولی سې؟ نه. ولې؟ لوګی خو به له څه شي نه جوړي که نه، بنیادي وجه خو به یې څه وي، لوګي پیداوار خو اصل چې له اور نه ده که نه، او ته ډایرکټ لوګی ختم کوې، ته لوګي نه تنګ یې. نو هغه خلک چې په غصې باندې قابو کولو مهارت لري، ها ډایرکټ لوګی نه ختم کوي، د غصې بنیادي وجه غواړي، یاره دا لوګی دا جوړېږي له چیش نه، بلکل دا خو له اور نه جوړېږي. بیا هغه په اور باندې اوبه واچوي، چې په اور باندې اوبه واچوي لوګی ختم ستی که. دغسې د تا غصه او تا جذبات دي چې کله تا ته رایسي، نو ته ډایرکټ دا خپل جذبات او غصه دپولو کوشش مه کوه چې بس کاڼی په چیر ده، شاته سمجھا کولو کوشش یې کوه، جان په پوهوه، د دې شاته حل غواړه، صورتحال ته یې ګوره چې دا له څه شي نه جوړه ده.
چې څرنګه لوګی له اور لر جوړې ته اور مړ کې لوګی خپله ختم سي دغسې د تا غصې شاته چې وجوهات وي ته اکثر صرف په یوې لارې باندې چې غصه ختم کړه چې هغه تا چې کوم جذباتو چې خبرې هغه وکړې ته بړا صبح ته وجل ما غصه ختم کړه دا ختم نسی دا تا غصې دا عادت جوړ سي چې په غصې وخت باندې به ته دغسې ترخې خبرې کوې دغسې مخته کس سره به تعلقات ختم کوې نو تا خو ته نقصان درکوي اور ده که نه اور چې کله یو ځای بل سي په یوې علاقې چې اور بل سلی نو اور به پرېږدې خپلې مخې ته که مړوي به یقیني خبره ده که چې مړوي به ځکه چې ته اور مړوي نه نو اور به څه کېږي د آس پاس چې چوره کورونه دي علاقې دي دا به سوځئ اور خو خپله یو هغه ده که نه دا اصول دي تر څو پورې تا اور ته هغه بالن ختم کړی نه وي نو اور خو به بلیږي نو اور دپاره څه داسې اوبه خو شته که نه لا داسې نور هغه سته اقدامات شته چې ته هغه ورته وکړې نو اور به مړ سي دغسې د تا غوسې دپاره دي دا څه شی دی چې دا غوسه ختم کړي دغه حکمت عملی دغه اقدامات موږ په دې ویډیو چې تقریبا کوشش کوو چې تاسو ته تر سمجھا کو آسان ډېر اوږد وضاحت ضرورت نشته چې چوره ریسرچ ته چوره کتابونه دي یو غټ سمندر ما ډېر غټ تحقیق لا ما ډېر غټ ریسرچ پسې کړی ده هغه تاسو دا یو سمندر په وړې کوزې چې مې بند کړی ده انشاءالله دې ویډیو سره به 50% هغه کسان په جذباتو او غصې باندې کنټرول کوي چې کوم بیخي په جذباتو باندې کنټرول نشي کولی او 90% 90% به هغه خلک په جذباتو او غصې باندې کنټرول کولی شي کوم خلک چې څه ناڅه به کولی شي نو دې ویډیو چې موږ کوشش کوو چې تاسو ته آسان مثالونه او وضاحت رامخته کړو چې تاسو په ذهن چې نقش سي دا مثالونه او دا بورډ باندې شاته زه تاسو ته ډایګرام لا نقشه ځکه جوړوم چې انسان د ذهن دا کوشش ته دا یو فطرتي عمل ده چې هغه هر څه تا ته آسان کي ته چې یوه خبره اورې که نه نو فرض کړې اوس زه تا ته د عمران خان نام مې واخیستلی اوس ما خو تا ته داسې نه دي ویلي چې ته عمران خان ور تصویر په ذهن چې جوړ کړه خو تا خپله ذهن چې د عمران خان تصویر جوړ دا د دماغو یو فطرتي کوشش ده چې هغه چې ته اورې نو هغه یو تصویر جوړي دا تصویر بیا ذهن چې نقش سي دا نقشه بیا ذهن چې نقش سي بیا تا نه ویرېږي نه نو ما کوشش ته تاسو ته بالکل دا پختن نه مې تاسو به اصلي تیار یو پلیټ مې مخته راوړی ده چې په جذباتو باندې به موږ کنټرول څرنګه کوو دا مهارت ترلاسه کوو ګور د یو کور ده که نه دا کور چې ته دا د کور دروازه ده دې باندې به ته کور ته ورګډېږې نو تا د کور نه غیر چار چاپېر پولیس ولاړه ده یو پله نه سیتلی ته بیخي تا نه هر پله سای ته دا وینې ګول تا نه پولیس ولاړ ده یوه لار داسې ستا خفیه لار ده دا پټه لار ده چې پولیس ته پته نسته هېچا ته پته نسته چې په دې لارې باندې به څوک وځي ته په دې لارې باندې وتی سې نو اوس چې کله ته پولیس چار چاپېره ګیر کړې تا سره دوه لارې دي یوه خو به ته پولیس ته خپل ځان په حراست چې ورکوې نیسي به دې په خیر خوښۍ باندې دومه په دغې خفیه لار باندې ته وتلی سې نو هوبهو چې څرنګه دا تاسو ته مثال درکړی پولیس ولمې که نه هوبهو دا جذبات هم دي ته په کور چې ولاړې دا تا نه ګډ چار چاپېره دا جذبات ولاړ دي تی ونیولې ته په غوسې چې کله رالې که نه نو جذباتو ته ونیولې یو بله دې نه پرېږدې اوس تا سره دوه لارې دي یا خو به ته جان جذباتو ته ورکوې په حراست چې جذبات په دې نیسي چې کله ته په غوسې په وخت باندې ترخې خبرې کوې آبړاس پاسې دا هغه جذباتو ته جان ورکول دي ګرفتارول دي نو یا خو به ته جذباتو ته جان ورکې جذبات تاون چی دا د جذباتو خپل قانون ده که نه چې ته چو دا جذبات اکټیو کوي دا نور جذبات را مخته کوي دومه نه یا خو به ته جذبات ته خپل جان په حراست چې ورکې دومه ته به په دغې خفیه لار جذباتو نه وځې او دې خفیه لارې نام څه ده شعوري لار په دغې شعور لارې باندې ته جذباتو نه وتی سي که کله تا په دې دغې دایرې د کور چې که نه
تا جذباتو سره چیړ چاړ کولی پولیس سره دې چیړ چاړ کولی نشي به دې پرېږدی دی نه که تا جذباتو سره چیړ چاړ کولی که نه نو دا جذبات په تا نور رانیسي داسې به ته نه وایې په دې وخت باندې چې زه خو ډېر زورور تا بیا ما زور نه لیدلی تا خو ما خوږې خبرې لیدلې دي تا بیا ما ترخې خبرې لیدلې تا بیا ما هغه لاس نه ده لیدلی تا بیا ما هغه جذبات او هغه غصه نه ده لیدلې نو دا کیسې چې دا کوم نیګیټیو خبرې ته کیا کنه دا تا دا جذبات نور را فعال کوي مضبوطوي ګوره کله چې ته په جذباتو چې راسې کنه چې فول په غصې چې نو تا ته به دا خپل ځان ډېر مظلوم ښکاري ته به وایې دا واړه خلک ظلم دغه ما سره کوي جوړه دغه زه مظلوم پاتلان کې اصل چې داسې یي نه الزام به ولګوي په خلکو باندې چې ته کله په غصې چې یې که نه دا جذبات په تا نه ګډ ولاړي پرېږدی دې نه ده چې په دې شعوري لارې باندې ته نه یې وتلی دې شاته ذکر کوو چې دا لارې چې څه شی راځي موږ ته څرنګه به په وځو نو ته به په خلکو باندې الزام لګوي بلا وجه کوشش به کوې هغه چې هغه الزام نه ته به کوشش کوي چې را پیدا یې کړې چې زه د باندې الزام ولګوم دا به غصې په وخت باندې تا کوشش وي خوف و مایوسي به تا چې پیدا شي ډارېږي به چې داسې نه چې پړ مې لیکي مایدس چې مختلف قسم دلایل به را پیدا کوي ځان ته هغه داسې دلایل چې درواغجن وي خو چې څه ناڅي خو چې ته په غصې په وخت باندې دی بحث چې پڼ کې لا دی خبرو چې پڼ کې دا به تا کوشش وي نو تا چې به یو خوف او مایوسي دا د غصې په وخت باندې پیدا دا یو قسم جذبات دي نفرت په تا چې پیدا سي چې کله ته غصه یې که نه نو غصې په وخت باندې هغه کس چې کوم کس ته ته غصه یې هغه د نفرت قابل نه خو دی باوجود به ته بیا د سره نفرت کوې ولې دا جذباتو به ته نیولی حسد تا به کوشش چې دا کس چې ما چې کامیاب نسی دا به تا چې پیدا سي غصې په وخت باندې چې غصه کله سړه سي دا کیفیات دا جذبات کله ختم سي بیا به ته د سره نفرت حسد دا نه کوې عدم برداشت تا چې برداشت بیخي ختم سي چې دا ته کله دغو جذباتو سره چیړ چاړ کوې تا چې به نور دا برداشت نور ختم کیږي انتقام جذبه به تا چې پیدا سي تا به کوشش وي چې دا کس چې په څه باندې وي دنه زه بدله واخلم ځینې خلک چې ډېر په جذباتو چې راشي شاته خالي شکنجاو باندې که د دو بنیاد ته لاړ سي که نه تنازعه په یوې شکنجاو باندې شروع سري او مړي سره په وکړي دا دغه انتقامي جذبات وي چې دا د چې دومره راپورته سي دی جذبه هغه انتقام ورنه اخلي غرور به تا چې پیدا سي ته به وایې جوړې دی په ما عزت باندې حمله کوي حقیقت چې داسې نه خو تا چې هغه انا چې کومه یې که نه ته به وایې جوړ دی ما په عزت باندې حمله کوي او دی د ما پړولو کوشش کوي نه نه اوله د زه د باندې حمله وکړو بدګماني به تا چې پیدا سي شک به کوي ته به د باندې دا واړه جذبات که تا کله جذباتو سره چیړ چاړ کولی دا دې پرېږدی نه دا به تا ګرفتاري یوه لار ده چې ته غصې په وخت باندې له دغو جذباتو نه وتلی سي شعوري لار ده شعور دا خو یو د ډېر آسان ټکی خو شاته ډېر غټ مفهوم ده شعور ته بیا پیژنې چې ته توجه کوې غور کوې چې آیا دا مسله چې دا چوره زه اوس اکشن په اخله دومره ضروري ده که نه دا وینې چې ته یې پېژندګلنه وکړې دا دې شعوري ټولې لارې چې راځي دا 5-6 تقریبا ما واړه وړ لیکلي دي دا نه نور زیات دي خو دا چې کوم اهم دي چې غصې په وخت باندې که ته کله دا خپل کې نو تر یو حده پورې ته پوره غصه کنټرول کولی سي او بیا چې دا ته خپل نه چې خپل په ژوند چې مکمل طور پر نافذ کړي دا په خپل ځان باندې بیخي فرض وګڼې چې کله تا ته غصه درځي نو ته شعوري دا یوه نقشه ځان چې جوړه کړه چې دغو جذباتو زه نیولی الزام خوف مایوسي نفرت حسم عدم برداشت انتقام جذبه بدګماني غرور خپل ځان مظلوم ګڼل دا ټول جذبات دا یوه نقشه ما جوړه کړې دی پره ده چې تا په ذهن چې نقش سي په غصې وخت باندې به ته دغو جذباتو نیولی په دغې لارې به ورنه روځې دا شعوري پټه لار ده وینې خفیه لار دا پولیس نه به ته په دغې لارې باندې روځې دا اول به ته پېژندګلنه وکړې چې دا غوسه ما ته په څه شي باندې راغلی ده دا لوګی چې راځي ما سترګې سوځي دې خامخا شاته اور د هغه اور باندې به ته اوبه اچوې بیا به تر یو حده پورې تا غوسه سړېږي چې ته یې کله جایزه واخلې چې آیا دومره اکشن اخیستل ضروري دي که وام اخیستلی نقصان به چوره راکوي فایده به چوره راکوي
دا فایده او نقصانات چې ته صحیح مخې ته واچې نو تر یو حده پورې به ته دغسې قدم نه اخلې. اودس په دې باندې ریسرچ وایي، ماهرین وایي چې کله ته غصې په وخت باندې اودس وکړې نو دا دماغو ته څه نه چې سردس محسوس شي، هغه داسې ټنډه کې یو سردس داسې سوړوالی محسوس کړي چې هغه ته غصه سړه کړي. نو غصې په وخت باندې خامخا اودس کوه، جان مشغولوه. اودس نه بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم موږ دا طریقه ښولې ده او هغه وایي چې غصې په وخت باندې صبر نه کار اخله. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم فرمان مبارک ده چې طاقتور هغه نه ده چې په کشتي او لړۍ چې طاقتور وي، غصه طاقتور هغه ده چې غصې په وخت باندې د خپل جذبات کابو کې خپل نفس پیژني. دوم، ته دا پام کوه چې کله ته د غصه درسي نو ته یاد ساته ذهن چې دا خبره نه کش که چې دا یو عارضي کیفیت ده، ته اوږد نه وي، بس دا چې دا کوم دا شیان زه محسوسوم که نه دا جذبات دا کوم دا ته ښکاري چې دا ته نفرت کوې، حسد کوې، خپل ځان چې د یوه انا پیدا کړې ده دا داسې محسوسوه چې دا بس په موقع باندې زه دغو شیانو ګیر کړی یم. دا یو عارضي کیفیت ته، حالت ته، ګنټه دوه بعد دا خو په تا باندې ډیپینډ کوي چې تا خپل ځان چې د غصې پرورش چوره کړی ده. که تا ډېر کړی نو دا حالت تقریبا تر 24 غنټو پورې تللی سي، خو که تا د غصې پرورش کم کړی نو دا تقریبا 20 منټ نه واخله تر 2 غنټو پورې دا کیفیت بیا خپله ختم شي، دا جذبات یو خپل ټیم ده. نو دا ته یو عارضي کیفیت ګڼه چې دا عارضي کیفیت ته طویل نه ده، دا به خپله ختم سي او بیا ختم کیږي یقینا، خو دا هلته دا پام کوه. په درېیم نمبر چې اوږدې ساګانې اخله چې کله ته غصه درسي نو ته په غصې وخت باندې سایډ ته کېږه، هغې غصې شاته وجه چې کله وګورې چې یار دا مسله دومره ډېره ده ناسې خامخا ما دماغ به خراب کړل نو اوږدې ساه اخله. دا چې ته 5 منټه دا مشق وکړې که نه، زه نه درته وایم، ته خپله تجربه وکړه چې کله پریشانه یې، چې کله ته ډېر غصه یې، دا اوږدې ساګانې اخله او یو 2 سکنډه یې تم کوه، دا مشق چې ته 5 منټه وکړې تا دماغ ته به پوره سکون حاصل سي. یو بل مثال درکړو چې کله ماشوم غصه یې لا زاړي، د ماشوم ته به تا کتلي دی داسې جټکې کوي، اوږدې ساګانې اخلي. غصې د ماشوم ته خو د غصې کابو کولو طریقه نه ورځي که نه، خو الله تعالی دی چې داسې نظام پیدا کړی، هر شي چې د الله تعالی یو حکمت ده چې داسې دا سلګۍ چې دی اخلي اوږدې ساګانې اخلي، دا ده چې هغه غصه سړی. نو غصې په وخت باندې ته اوږدې ساګانې اخله چې څو ته اوږدې ساګانې اخلي که نه دومره به درته غصه خود به خود سړېږي. څلورم، خاموشي اختیار کړه. خاموشي اختیار کړه. غصې په وخت باندې خبرې کولې توپنګ ولې دي، ډز ده وکړه، بیخي ماحول بدل کړه، خپل ماحول بیخي بدل کړه. دا ځای چې دا کوم ځای ته یې، کومې کمپنۍ چې په کوم دفتر چې په کومې کمره چې بیټک چې کوم حال چې او تا ته غصه درسي، ته پیړې چې زه اوس کومې خبرې کوم دا په غصې باندې ولاړې دي، نو هغه ځای بدل کړه.